السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الآداب بسلسلة درسنا من شروع كله ودى الله سبحانه وتعالى بتوفيق ترى أنهم إن شاء الله ده الدعاء آداب بانو او دعا سنگ قبلی او رچا قبلی او رچا دعا نا قبلی دی جون کی خاص کرنن سبا چیزینا فتنی دی رشوی دی او مسائل دی رشوی دی کاغر دنیا مسائل دی او کاغر دین سر تعلق ساتی آغا مسائل دی خود فتنو او دا مسائل چپی دی چی انسان کری او طرف توڑی او کری بل طرف توڑی پا دی وقت انسان تو بیدی دی ضرورتی چی دی دا اسمان دروازی وٹا کے او دا رب العالمین سر و رابط قائم کی چی چرت دا چپی دزان سر وی نسی تاہی رپا ربیا اللہ سر چرا بیتا قائمے رائی رو پارا دعا تی ضرورت تے دعا اوچھے تے عبادت تے چرا ہی دیر فضائل لگلی دی پا قرآن کے و پا حدیث کے بعض فضائل تو اشارہ کرو چردی عبادت اہمیت منتا اخکارش نن سبا دیر خلکو تا دعا جسے وڑا ہونتے کی خبر اخکاری موزو تا عبادت اخکاری حجو تا عبادت اخکاری عمرو تا عبادت اخکاری اور جہادو تا عبادت اخکاری خدا دعا تا بودی سے نظر گوری لگا بچہ عبادت نہیں حالانکہ دعا عبادت تے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ حدیث کوئی نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ حدیث دے الدعاء هو العبادہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا چیزیں دا عبادت تے دعا عبادت تے ادھے عبادت ندر خلق چیزیں غلی رہی ہیں بعض کسان بہت چیزیں مخو دعا گانی کون تسنگ ہے چی دے خلق چیزیں لری دگا روٹینی دعا گانی چی کمیلی دگا زان لما سر رہا او غالباً دا قبلی گمنا و زکا دا دیو خلق دواغانی ننسبانا قبلی دا روٹنی دواغانی دنیا دوما آغا دعا چی بغی کلی انسان زر رب العالمین طرف تا متوجی ندغا دعا عبادت تے او دیغا فضلت را غلق با قرآن و با حدیث کی اللہ سبحانه تعالی با قرآن کیوئی و اذا سألک عبادی عنی اے پیغمبر اکلا چتانا زما بندگان زما ببارکی تبوسو کی فا انی قریب نزل نجدی اما اجیب دعوت الدعی اذا دعان کلا چی او بندہ ما تا دعا گانی کئی او زمان دعا غواری نزل داغر دعا قبلو اما داغر فضیلت تے ددی عبادت کتاسو سو چکی دادی آیت کی دیر دیس آیتون بودی قرآن کشتی جی اللہ پیغمبر تویی اسالونک ویدیتانا تپوس کی دیر مسئلہ بارکی قل تور تدیسی ہوئی نیتا اللہ جواب ورکا تدیسی کہ اللہ جی پیغمبر تدانی دیر جی تور تو ہوئی ویدہ سالک عبادی عنی فا انی قریب نزنی دیر جواب ہوئی زمان ہوئی ولی ذکر چی اللہ دا نگواری چی دا انسان او دا رب پا منز کی واسطہ جوڑش داری چی دا رب العالمین سر رابطہ
او در این سبا دی قبر پرستو مشرکین و بیره بی تخرابه کرده نوی بمنز که با اولیاء الله واسطه که و بمنز که با تاویزون واسطه که و بمنز که با دیر جاخی بکی اگو دنه رنویشتی حالانکه اللہ سبحانه روی چه نه ایس واسطه که در ضرورت نیشتی تا زمان سر داری کرا بی تکاوه دی خلکو بودی زمان که دا خبره که نولی دا چه تاسو گرانگار یه و تاسو دیشو تاسو سیده کمی سره گرانگار نده کمی انسان گرانگار نده من دل لذی ما ساقت و من له الحسن فقط آغا سوک ده چه ده سره گناول ندی کری و آغا سوک ده چه صرف نیکیان دو عمر کری مقتول انسان گرانگار دی و مقتول گرانگار دی چه گرانگار سره ده اللہ سر رابطه نیشه قائم و لی نگو خبر ختم شو او ده آغا یو کاروبار زنه دو کرده ده مشرکین و خبر پرست زیگه چه کرده ده مسئله ستا پسرگی که ناستا چه گرانگار سره ده اللہ سر رابطه نیشه جوڑه ده نگو تجارت ده اغوی کاروبار براوان او کله چې ستا په زړه کې د قرآن او حدیث دا مسله کېناسته چې الله سبحانه وتعالی سره هر سړی رابطه قایمولی شي د هغوی هغه کاروبار دې خرابېږي. الله سبحانه وتعالی سره داری کې رابطه کو. الله په قرآن کې وقال ربکم ادعونی استجب لکم، او ستاسو رب دا وایي چې ما ته سوال کوي او زما نه دعاګانې غواړي، استجب لکم، زه به ستاسو سره دعا قبوله کړم او تاسو چې څه غواړي هغه بله درکړم. دلنه به خبره کې شک شتي نشتي یا شک چې دعا کې الله به قبلی چې نه قبلی نو پتا کې به مرئ شي. دغه څه دا خبره یاد ساته چې نه قبلی یا خو پتا کې مرض دی، او چې نه قبلی نو د هغې بیا نورې درې وجري یا دوه وجري چې هغه په حدیث کې مخې ته روان وي. خو غالبا چې نن سبا زموږ دعاګانې نه قبلېږي دا زموږ د نقصاناتو د لاسه نه قبلېږي. په امت کې عموماً او په دې انسانانو کې بهپاره انسان کې چې ګوري څه نسه مرض په هغه کې دننه پروت دی، او ان شاء الله دې بیان کې بیانو چې نسه وجري چې الله سبحانه وتعالی زموږ دعاګانې نه قبلې. وقال ربکم ادعونی استجب لکم، او الله وایي چې ما له دعاګانې غواړئ زه به دله دعا قبوله کړم. مخکې ویلي دي ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جهنم داخلین، کوم خلک چې ځان لوی ګڼي زما د عبادت نه او تکبر بکی او ما ته نه واپس کیږي داخل به جهنم ته ځي. خبره دعا وکړه به کوم خلک چې لوی کوي، مطلب دا شو الله وایي چې کوم خلک زمانه څه نه غواړي او ما ته دعاګانې نه کوي زمانه دعا نه غواړي داخل به جهنم ته دننه شي. ولې چې دوی کې تکبر دی عجزي رب العالمین ته نه ده ښکاره کړې. هغوی چې یو انسان بل انسان نه څه نه غواړي، ولې نه غواړي چې کوم دي اوچت انساني اوچتو اخلاق والا اوچتو خوی والا نه هغه دي چې چاته څه ویلی نه شي. دغې وجلې چې هغه ځان نه زریده کوي دې مخلوق ته، خو چې سړی چې رب العالمین نه غواړم څه خدای وجلې کوي الله کوم ځان نه زریده کوي. یو قسم تکبر به کې پروت دی والعیاذ بالله، او الله ته خو ذلت او د الله په مخ کې خشوع او خضوع دا خو بندګي ده د رب العالمین. د بندګۍ بنیاد دا دی الله سبحانه وتعالی مخې ته ځان ذلیله کول. ته ولې الله بندې ولې کلمه وایې ولې کلمه وایې ولې به پیغمبر ایمان راوړی خو هغه په مخ کې دې ځان ذلیله کړی او هغه ته به ځان ذلیله کړې. مخلوق سره چې خالق په مخ کې ورته ووایي چې مونږ ځان نه ذلیله کړو. که څوک د رب العالمین په دې دین باندې ایمان راوړي د شریعت مني او ځان په رضا رب العالمین ته ذلیله کوي او د غاړه ږدي نو ښه ده، او که په رضا یې نه ږدي نو هم به که راځي نه خو الله ته به ذلیله هغه دي چې لکه دې کافرانو ته وګوره د رب العالمین دین نه مني، هغه نه مني، دا هغه پیغمبر نه مني، خو د الله فیصلې چې راشي نو هغه ورته هغه داسې نه شي کولی. څه کولی شي؟ هغه الله ته بیا عزیزه شو بیا چې دی ذلیله شو رب العالمین ته د هېچا خالق نو بیا دعاګانې چې دی دا ډېرې غواړي په دې کې یو قسم عجزي ښکاره کېږي. او دغه زموږ د دې بندګۍ د الله د دې بندګۍ کولو مقصد دغه دی چې الله په مخ کې خشوع او خضوع په انسان کې راشي. د تندې په ځمکه باندې په خاوره باندې یخودي داسې معمولي خبره دا دې غټه خبره ده. مونږ چې چا سره لاس ملو کړو دا بعض کسان وینو چې چا سره لاس ملو کړي چې لږ ټیټ شي د کعبې په رب دې د قسم خورم چې معمولي ټیټې ده دا را ته داسې ښکاري ځن چې سړی زما مړ کړي خو چې چا ته ټیټ نه شي. دې چې مخلوق ته هغه ته څنګه ځان ذلیله کړو؟ او رب العالمین ته مونږ صرف ټیټېږو نه بلکې د سر او تندې رول په خاورو کې اوده کېږو، او تندې به انسان کې عزت والا ځای کې دغه تندې دی ځکه الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دې ابو جهل د تندې بحث کړی.